خیبر تا د تلیم د مدینه منوره نه 170 کیلومتر مزل دیوت یو اول خیبر دی دا هغه خیبر دی چې کوم د حضور پاک په زمانہ کې و اقلاگان اوسمشتا او د یهودیانو کورونه پکې اوسمشتا او یو نیو خیبر دی زول خیبر تدوی اول خیبر او خیبر قدیم وای او نو خیبر تدوی نیو خیبر وای او خیبر جدید ورته وای نو ده پکې ګرځې دلې نو چې حضور پاک خیبر فتح کړ نو یو خزه و زینب نومو هغې پیغمبر علیه السلام له ډوډۍ وکړه او کچا غوښه د ګډ چیلي ونه پخ کړې وه په هغې کې ورته زهر واچو دا یهودیان ډېر سازشیان دي نو حضور پاک دې نوړۍ اوچته کړه او خولې له یې یوړه او چې یوې لسۍ لږه تېره شوه باقي واپس کړه او صحابو ته وی وی مخره دا غوخه دیکې زهر دی نو اخذ امرو غوخته او نور یهودیان امرو غوخته نو خبرې وګدی دي زره ته مختصر وی ډیر وګدی خبرې شپه کې شوی نه نبی علیہ السلام دا اخذ نه تاسو کو یهودیانو نه وی تاسو په دې غوخه کې زهر چولې هغې ورته وی تا ته چا الوی وی ما ته دې نوړۍ الوی چې په دا لاس کې مې پرته دې خبر کړم وی او چولیم دی هغې کې څه داسې تپوسونه حضور پاک مبارک کړي چې دوی انکار نشو کولی وی چولیم دی وی دام پکې ولې چول ګوره دومره هغوی عجیبه سوچ و وی مونږ وی که دروغجن پیغمبر یې درنه به خلاص شو او که رښتونی پیغمبر یې نو تا ته به څه نقصان ونه رسی نو حضور پاک له خدای ډېر ښکلې خوی ورکړی هغه هغه ښځه معاف کړه او قوم معاف کا خو بیا یو صحابی یو نوړۍ تېره شوې وه نو غریب دا زهر د لاسه وفات شو شهید شو نو نبی علیه السلام دا صحابی په قصاص کې هغه ښځه بیا مړه کړه زینب نو دا سکیم د یهودیانو ناکام شو د دې نه مخکې یهودیانو سازشونه جوړ کړي یو نه ډېر سازشونه یې ناکام شوي دام ناکام شو نو چې حضور پاک په دقه محرم سن 7 هجري کې واپس مدینه شریفې ته راغی نو دوی یو اخیری سازش جوړ کړ چې یاره د ده خلاف خو مونږ هر قسمه حربه وکړه او دې مونږ نه خدای بچ کړی اصل کې قمقل وکړ د حضور پاک د حفاظت ذمه داري چا اخیستې وه شوق سره وایې قرآن کې الله وایي والله یعصمک من الناس زه به د خلکو نه بچ کوم یو ځل دوی کعب ابن اشرف قلا ته تلی نو هغه راغوښتي و دعوت یې ونه کړی نو بره یو سړی خېجولی و او په ده به حمله وکړې ده بره نه نو حضور پاک د جبریل علیه السلام د وزرو لاندې ته خدای راوویست بل ځل یې د میچنې پل برت خېجولی و وی دا به پرې راغورځو د هغې نه م خدای بچ کړ مختلف سازشونه الله بچ کړي اخیری سازش یې څوک په مدینه کې یو منافق و هغه منافق له پیسې ورکړې دراهم لبیدی نوم او د پلار نوم یې عاصم او بنو زرق یو قبیله ده د هغې اوسیدونکي و وی ته په ده کوړ او جادو کا ولې بشیر جان بس په آرام کېنه بس تا مې کونه اوس موږ نشو سمولی غلی کېنه نو د بنو زوره قبیله او پیسې ورک وی ته په کوډ او جادو کا نو هغه د نبی علیہ السلام د سر مبارک ویخته په ستا طریقه را پیدا کړل سر چې بنده ګومنس کین نو ویخته په ګومنځ کې وځي نو دی یو غلام او یا د وینځ په ذریعہ هغه ګومنس چې حضور پاک په سر ګومنځاو هغه پیدا کړل او د سر مبارک ویختې پیدا کړل نو د هغې باندې جادو که په نبی علیه السلام یولس غوټې یې والا ورکړې یولس د ږومنځ یې هغه غاښ یې پکې ومنډل چې په چا به هغوی سر ږومنځاو او د شمې دا موم نه دي دې ته تاو کړل او د ګنډلو ستنې یې پکې ومنډلې او د کجورې په سر کې که ستاسو خیال وي دا غونچک دا په یو پوزکي غوندې شي کې بند دي داسې نری غوندې جالی وي نو د نر کجورې په سر کې چې هغه کومه جالی وه نو هغې کې دا هر څه تاو کړل او په مدینه کې یو کوي دی بیرزی اروان په هغې کې
د تیګې د کوی په ویخ کې یا یو تیګه د کوی په سر پرتی خلک په بور کېږ دي د هغې لاندې دا خښ کړل. نو په رسول الله مبارک سه اثرات شروع شو واڼه واڼه داسې اثر نه و چې هغې کټ ته غورځولي. مونځ به یې دې زمانه کې کم روجې به یې نیول بیان به یې م کو صحابو ته دین یې م رسو جهادونو لم تللی د دې زمانه کې. خو یاره یو اثر یې په وجود پرېوته داسې وجود یې درون درون و درون درون دا د سحر اثر یې ګورې. یو کار به یې کړی و یاره وي دا مې جوړ نه دی کړی. یو کار به نو کړی او ای دا مې جوړ کړی. دا سترګې وسره سوځي دا سر وسره سوځي دا خپې وسره سوځي او دا وجود داسې لکه ته وې چا ګنډلې یم. دا ساحران دې زمانه کې مګورې شته ډېر خطرناک ساحران او جادوګر او دا ډېر خطرناک عمل دی ډېر خطرناک عمل او د ساحر ډېر خطرناک سزا ده. دا مسلمان ته ولې ضرر رسوي؟ نو دا اثر شروع شو په نبی علیه السلام مبارک. نو بخاری کې راځي چې تکلیف چاته ورسیږي چا ته به آواز کوو ثم دعا ودعا ودعا الله ته دې مار سوالونه کول چې خدایا دا خو زه په لویه پریشانۍ کې مبتلا یم. هغه ته خو پته وه. نو یو ځل ودو نو چې د خوبه راپاڅېد نو بي بي عائشې ته وې عائشې ما له خو د خدای د خپلې بیمارۍ علاج راکړه. وې څنګه؟ وې دوه فرشتې رالی یو مې سر ته کېناسته او بل خپود. یو حضرت جبریل علیه السلام او بل حضرت میکائیل علیه السلام. نو دا یو فرشته د بل نه تپوس کوي د سړي باندې څه چل شوی وته اوري نه بل وته وایي وی د باندې سحر شوی دی وی چا پکې کړی دی وی د لبید او د هغه لوڼو پکې کړی دی وی په څه کې کړی دی وی د اثر مبارک په ویښتو کې او د ګومنځې په غاښي کې او د ګنډلو ستنې پکې منډلې دي او د شمې مومې تې تو کړی دي او یو ګوډاګي یې ته د پیغمبر علیه السلام په شکل جوړ کړی او دی کوم ځای خښه کړې ده دی بیرې دي اروان کوي کې د هغه تیږې لاندې دا به په څه ختمېږي. نو دا دواړه صورتونه یې ورته وخول قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس. ګوره د پیغمبر او زمونږ په خوب کې فرق دی. د انبیاو متعلق نبی علیه السلام فرمایي تنام اعینهم ولا ینام قلوبهم د هغې سترګې اوده وي خو زړه یې بیدار. نو دی ورته ټولې خبرې واورولې. د پیغمبر خوب وحی مې ګورې زمونږ د خوب په شان نه. نو چې پاڅېده نو هغه کوي لالا ځان سره صحابه واغېشتل. نو هغه کوړه جادو یې راوویسته. نو چې راوی ویسته نو هغه د شمې موم یې هم تې وغورځول د ګنډلو ستنې یې هم تې وغورځولې هغه د پوزکي هغه غلاف د کجورې د سر هغه هم تې وغورځول هغه ویښتې یې راوویستل. نو دوی ولې یولس غوټې ورکړې وې. نو وروڼو چې ویښته لسو غوټه ورکړي نو د دنیا غټ انجینیر او ساینسدان به یې هم کولونه کړي هغې ته نوک یا څه شی نه غړمېږي چې ته یې کولو کې. رسول الله مبارک به قل اعوذ برب الفلق چوف به کړې نو یو غوټه به کولو شو من شر ما علق. نو چې چغ چوف به کړې نو ما خلق نو بله غوټه کولو شو. نو اولس یولس آیتونه د دې شپږ د یو سورت او پنځه د بل. نو ټولې غوټې خدای پاک کولاو کړې. نو چې واپس راغې نو بی بی عائشې ته وایي وایي عائشې وایي زه خو وجود مې داسې سپک شو لکه چا چې څه شی تړلې و پرې نیسي داسې مې وجود سپک شو. وی عائشې که هغه کوي دي ولید چې کومه کې دا کوړه خښه وه. الله اکبر. وی د هغې اوبه داسې وې لکه نکري دي چې څوک خوشتی کې ټینګې سخاب وی کوي او وی د کوي په غاړه چې کوم باغ دي ولیده چې دا کوړه پکې خښه وه د هغې سرونه داسې وو چې ډېر بد شکله کأن رؤوسها رؤوس الشیاطین. عرب د بد شکله شي تشبیه د شیطان د سر سره ورکی. نو د هغه بوټي داسې بدنما بد شکله او چې کم هغه د غدي دا څه ورته ویلې کېږي دا کوي دي هغه هم سخا بوی کوي. دې نه معلومی علما کرام چې د کوډې او سحر سر په نباتات او جماداتو مګورې کېږي دونه خطرناک شی دی. یوازې په انسان نه چې کوم دی د خښ که په اوبو هم کوي په بوټو هم کوي او په کاڼو باندې هم کوي. نو دا د دې کوړې دپاره او د جادو دپاره علاج شو دا دواړه صورتونه.
نو مخکې نازل په مکه کې و، دلته بیا به تور د یاد دهانه حضور پاک ته وښودلی شو. نو څوک دې ته تکرار النزول وای او څوک به ته یاد دهانه وای، نو دا د سحر کوډې دم شو. دا د بخاری روایت دی، دا جساس په احکام القرآن کې لیکلی دی، دا مفسرینو لیکلی دی، دا په مسلم کې شته، دا په طبراني کې شته، دا په مستد احمد کې شته، دا په ګڼو کتابونو کې. نو دینه معلومه شوه چې حضور پاک باندې کوډه شوې ده، او دینه معلومېږي جادو په پر نبی علیه السلام کېږي، نو ما تا پکې څه دینه دا معلومېږي چې دا د کوډې دم دی. دا معلومه شوه چې دمونه هم شته. دم منې که نه منې؟ منې. ډېر خلک وایي نه منې، بعضې پکې ظالمان دم هم نه منې. یو ډاکټر دی په دې کراچۍ کې، ما ته خو د سارو ډاکټر ښکاري، هغه دم نه منې. هلکه ولې دم نه منې؟ یو حدیث په دلیل کې حدیث پیش کړي چې څوک دمونه استعمالوي او تعویذونه کوي او دمونه، نو دا د کې توکل نشته، فقط بری امن التوکل. زمانونو دمونه ثابت دي، ښه دم شته. یو زمانه کې یو قوم تیر شوی دی، معتزله ورته وایي، هغې به هم دم نه منه، دم وایي نشته. هغې به څه وي؟ هغې به وایي دم څه شی دی، خو د خولې اوا ده که نه چوف، نو په اوا کې څه ځوب دی؟ د هغه غاښ خوږېږي او ته به ته چوپونه کوې، ډاکټر له بوزه چې علاج به نه وي. د هغه خېټه کې درد دی، نو نیک بخته ډاکټر له بوزه سرجن له، نو ته وایې چې چوپونه کوه، پکې ورته ولګوه، ته خو لاره کوټې چوپ کوې، په پکې به هم ته دا خېټې له دړونه بوزه. دا خبرې به یې کولې. نو د بادشاه په دربار کې مناظره جوړه شوه. هغه معتدلی ملا هم ناست دی او زموږ د اهل سنت والجماعت یو ملا هم ناست دی. نو دا خبره په دې ده چې دم شته که نشته. زموږ ملا صاحب یو دم ثابت دی، معتدلی ملا وایي نشته. زموږ دا ملا صاحب ورته وایي، وایه بای جان، د دم د څه دلیل دی چې ته وایې نشته؟ وایي دلیل یې دا دی چې دم خو د خولې هوا ده او پوکې چوپ دی، نو په پوکې کې څه زور یې؟ زموږ دا مولوي صاحب هوښیار و، هغه وایي ده د عقل په توره خلک ګمراه کړل. نو راشه د عقل په توره ووه، دا عقل جواب خو په عقل کېږي که نه؟ داسې نه کېږي. زه تلی هم دې سواد ته، هلته یو مولوي صاحب ما ته وایي دلته د انجیوز یو ښځه راغلې ده، او اوس دې سواد کې دا حالات ښه شو، نو دا انجیوز والا پکې نښتې دي، په دې خلکو دا خپل دم چوپ کوي. نو د انجیوز یو جینۍ وه، او داسې نیمه بربنډه غوندې وه، په سر لوپټه موپټه هم نه وه. نو وایي چې څنګه راله، یو زنانه وه، هغې کروردن نه شوه، زنانه بینډۍ توری څه شی پرې کول. دا د انجیوز جینۍ ورته وایي، وایي خورې ترورې، وایي څه کې؟ وایي دا بینډۍ مینډۍ پرې کوم، دا سبزي ترکاري، وایي دا چا راوړې ده؟ وایي دا مې خاون. نو ته دې کور کې ناستې وې، او دې کور کې ناستې هم خاون دې راوړي، او زه یې ولا پخومه. نا انجیوز هغه جینۍ ورته وایي، په موږي غوا تړلې وه، وایي تاو دې غوا کې څه فرق دی؟ تاو غوا کې څه فرق دی؟ غوا هم په موږي تړلې ده، بار دنیا ونه لیده، او ته هم په کور کې ناستې، بار دنیا دې ونه لیده. غوالم گیا روڑی، تالم سبزی روڑی، غوانم پی علی او تانم پیدا علی. نہ غوا بارو لی دا دنیا او نہ تا بار دنیا ولی دا، نو تاو دے غوا کے سب پرق دے. دیکھے دے کور والا خرار آدن نشوا، چی خرار آدن نشوا، نو دا بوڑے اگا انجیوز والا توی تاو دے خرار کے سب پرق دے. دا خرام بار گردی او تم بار گردی، دے کم پڑی نشتا او تا کم پڑی نشتا، دم پڑے رانو نو گردے او تم پڑے رانو نو گردے، تم گندگی رو پسے گردے. دیم بار دنیا اولی دا، تام بار دنیا اولی دا، نو تاو دے اخرا کے سب پارق دے. وی زمانے تپس پے گی او یو تختے دا، نو دا اقل دلیل خو بپا کلوے کن. غوال خشتا گیا روڑی پا کور کے دن، او سو نا قدر و عزتے کن، او پا خرا کارو کے او باری پری دی. نو چې ټوله ورځ ستړی شي ستړی شي ستړی شي، او په دې تلو کې قوخ قوخ کوي، غریبه د تلو نه، نو پلی ته وباسي، نو ګیا والا نه ورکوي. او پښتانه وایي خر د خیت په خوراک څه پیږي، ګیا والا نه ورکوي. نو بار وشړي، نو هغه چې بار وشړي، نو په ډیران باندې سملی یو څلور پنځه د لوړې روړې ولته وایي، لس شل ټیزونه واچي، بد دمه ده، اصل په ټیزونو دمه کیږي. نو د عقل جواب به په عقل کې. نو سوی ادمون ملا سیم وی چی دخو دا اقل پا بنیاد خلق گمراهان کل، راشا پا اقلی وا. نو ملا سیم زمون ور تکنزل شو رئیس تا خور و خدا و مور پلان که لنگ ری، اما تدلی ملا سترگیو پرسید،
خدای دا خود دا ما بیزتی وکړه په ډک مجلس او د بادشاہ په مجلس کې ما زو کنځله متذلی مولا بادشاہ ته مخ وروانو وی بادشاہ سلامت چې مولا صاحب سره دلیل د دم د ثبوت نشته نو ما ته کنځل کې زمیم بیزتی وکړه ستې وکړه په دې مجلس کې چې ستا کور کې ما ته کنځل وکړه ستا دربار کې خدای ستا بیزتی وکړه نو بادشاہ غوسه شو ازمو مولا صاحب ته کنځل دی ولې وکړه دلیل نشته نو کنځل کې او سرمن دی وباسم دا خو تا زما د دربار بیزتی وکړه زما مخ کې سړی کنځي مولا صاحب ته وی وی صاحب ولې غوسه شوې سترګې دې پړسېد او ددم سترګې پړسېد او رګونه مو پړسېدل او کوتک ته دې ګوتې کړې وی کنځل دی وکړه وی دا خو زما د خولې نه ووته ته خو پخپله وی چې په هوا کې زور لیږده دا هوا زور دې ولیده ودې لیده وی دم خو هوا ده هلکه زه تاسو ته یو مثال ښیم ملا امام غزالی منهاج العابدین کې لیکلی چې د ابلیس 30,000 کاله د الله عبادت کړی دی څوک اویا زره څوک کم زیاته میا دی اختلاف پکې شته امام غزالی لیکلی رحمت الله علیه 30,000 کاله عبادت یې کړی دی د الله او بر پرشتو سره عبادت کوم اسمانونو ته ختلی او چې الله وته دونه وی چې ولې دې سجده ونه کړه ولې دې ونه کړه نو کده وی چې الله معافی غواړم غلطي وشوا نو اس بنو کده وی چې ملا مې خوږېدا دروغ به ویلو نو کېدی شي چې الله معاف کړی وي لیکن دې څه وایي خلقتنی من نار و خلقته من تین اسجد لما خلقت طینا خټه ته سجده وکم پټه نه غوندې هوا د خلې نه وتا پټه نه غوندې هوا دا تیاو زارو کال عبادت دپت پریوت او چې اوسلی اتیا کال کفر وکي اتیا کال سل کال او اخر کې ځن کدن نمخ کې دی و اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله لګه غوندې هوا د خلې نه ودي دا تیاو کال کفر په ختمېږي استوی دا دم آوادا دا تش آوام ندا گواری پا دی هم زن پوی کا دمونا ثابت دی گواری ذرا تو دلیل وی تش آوان دا سنگ تش آوان دا دا مونگ چی دم چو او چف ناری تاسو چی دا دوا کوی او دا لاسونا پورتا کوی دا لاسونا ولی پورتا کوی دا حضور پاک پورتا کردی شمائل دا ترمیزی کشتا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع یده فی الدعا الہ سن بے دعا کے پور تکل جم یحطہما حتی یم صحابہما وجہہو نو الہ بے خکتا کل چی پا مخ بے راخ کل او پا ترمیزی جلد ثانی کشتا صحابو چی بکلم دعا تا لہ سن اوچت کل نو یم صحون بے ہما وجوہہم بیا بے پا مخ راخ کل تایو سوزوکی والا دی بہر لیلہ بندہ کڑی دا 2284 نمبر دی یو موٹر والا دی اے بی جے 568 نمبر دی دوانا بہر لیلہ شیلار کولو کی بار گاڑی والا دی لاری بندہ کڑی دا خدا مارو نو دامنگ چی لحظ پورتا کھو دا والی پورتا کھو صحابو پورتا کڑی دی او حضور پاک پورتا کڑی دی او پا مخی راخ کلی دی دا والی دا چی مونگ سوایو نو دا مونگ تا پستر گو نخ کاری خوردی یو وجود شتا او وجود دا مونگ پا دی لاس کرا پرو دی مونگ پا دی مخ را کاغو او دا سیدو نا چی دا مونگ ادل تا غوانو دا با دا قیامت پا رز باندی پتلا کم خدا پاکا چی دا با مونگ ال تینو دل تینینو نو دا دم یو وجود لری مونگ تا نخ کاری خدا و رسول و فرش خدا و پی پرشتو تخ کاری نو چی مونگ دم واچو نو آغا وجود راشی او دا انسان پا دی مساماتو کی وردن نشی وین سره ګډ شي او د بیماری غزه ته خدای پاک ورس اوس حضور پاک د مونږه چولې حضرت حسن او حسین هغه دواړه بچی ځان ته کینون ای بچی را دے چې دم هم کم و ایزو کما بکلمات الله التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من حمزات الشیاطین و یحضرون او چوپ ایک لپے و ای بچی و ای پدی بے ابراہیم علیہ السلام خپل زامن اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام دمول ور ابراهیم علیہ السلام هم دمونه چوله یو ځل حضرت جبریل راغه او حضور پاک ته وای وی ته بیمارې وی او وی دم دې کم وی او جبریل علیہ السلام نو نبی علیہ السلام ته سمای بسم الله يرقيك من كل داء يوزيك الله يشفيك دا خدای په نوم دې دمو دا هر مرض نری دمو چې تعالی تقریب درکای او شفا بسوک درکای الله
دا دم شو او صحابه چې بنا جوړ شو رسول الله مبارک ابو ته پخپل لاړو مبارک کی وانا او د مدینه په خوره بیراخ کا او د مریض په تندی بیراخ کا بسم الله د خدای په نوم تربه تو ارضنا زمونږ د زمکه خوره بریقت بازنا زما د لاړو سنا لیشفیا سقیمنا چې زمونږ د مریض جوړ شي به اذن ربنا د خدای په کا یو صحابی وای وی خپا می ماتا شوا پا خیبر که یو یهودی وجه دیو وی خپا می ماتا شوا او دی پتون که ام خطا او پنده پا ٹک ماتا شوا او چی پنده ماتا شنو خلق و تا غسیخانا چی اپریشن ولا کئی وی پٹکی می تتاو کو پا زور او رسول اللہ مبارک تا لارم وی دم پی واچو لار مبارکی پی پور اکلی او لاس پی راخ کو که انی لم اشتکی ها قد تو وی داس مخ پا جولا شوالا که چیدو دل پی نیرا گلی دمونا ثابت تی خان او کتوی چی چا استرقاو کلا فقط بری امین توکلی داغی جدا مانا دا پاغیتان پوی که توکل ستا وان یو دا چی سوک دوی چی دی دم جول کلم نو دا گنا دا داکتر جوړ کلم نو دا ګنا ده دارو جوړ کلم نو دا ګنا ده دی مولا صاحب جوړ کلم نو دا ګنا ده دم به موثر حقیقی نه ګڼئ دا به په حیث د سبب ګڼئ او وای به چې په دې دم کې شفا چا واچول الله جان کړو دا ډاکټر علاج وکړو خو ډاکټر نشي جوړولی ډاکټر نه جوړ شي څوک به جوړی الله داسې شوه که نه شوه نو که ته دا وای چې یاره دم جوړ کړم نو دا د توکل خلاف ورزی ده او کته دم نه استعمالې دې ته توکل نه وای دې ته تعطیل وای تا خو اسباب معطل کړل نو دمونه ثابت دي زمارو او اے چې ته وسوک دمه چې کې توکل نشتا نو د پیغمبر علیه السلام نه زیات متوکل بل څوک ته ابراهیم علیه السلام نه زیات څوک ته جبرئیل علیه السلام نه زیات څوک ته هغه دمونه چولې نه هغه کې توکل نه بهر کې ابدا دواړه سورتونه دا د سحر او د کوډې دم شو اوس خو به دم منه کن خوایا بچی جوڑون کی دا دم نہ دیو نہ دا مولا صاحب دے پدے کی شفا سو کا چھئی شوق سراو آئے مور شوق سراو آئے خلاص شو خم اس مختصر اگن دے مانا در توک قل او آئے پیغمبر اعوذ پنانی سم برب الفلق پرب دا سبا عائشہ بی بی فرمائی دو مانے ہیں کئی یو فلق سبا تا وائی اصل کے فلق دا صفت تے او پا مانا دا مفلوق سارا دا دی مونگ لازمی مانا کو فلق چون دیتا ہوئی فالق الحب والنوا نو دا دا سب دا تیار اوش لیگی نو رانا تے روزی مونگ اے مانا لازمی کو دا سبا وان نو یو خیدا مانا دا چی پرب دا سبا دا پنانی سب او عائشہ صدیقہ وئی وی رسول اللہ مبارک فرمائے چی عائشہ فلق پا جہنم کے او کند دا او دونا گرما دا دونا گرما چی روزانا جہنم تے او یا زر کارتا امان غواری پنا نیسم پرب دا سبا نو تبوی چی خدای خو یوادی دا سبا رب ننے دا بیگام دے و دا ما خامم دے و دا ما سخوتنم دے نو دا فلق تخصی سیوالے وکا دا مارون علماء خو یوش خبر ہے لیکی اگیوی سنگ چی سبا رو خیجی نورانا راش اشارت تے چیستا دا امت نم دا کفر و گمراہ تیار ختمی گی او دا امن رنا او دا ایمان او دا ہدایت رنا برازی دا امت نمبر دا تکلیفات ختمی گی دا امن رنا برازی لیکن مولانا جناب دی که ذرت یو بنیادی نکتہ ہویا سبا چی روخی جی پدی کائناتو کلوی انقلاب راش تیار ختم شی رنا راش دا سی رنا جی تی پا جرنیٹرو نشی پیدا کول موسمو نا بدل شی دا شپی جدا موسم دی درواز جدا موسم پا حیواناتو کلوی انقلاب را شی بعضی حیوانات دا شپی روزی دروازی غارونو تا نوزی و سلو تا او بای دروازی روزی و دا شپی نوزی انسانانو کی پیریانو کی پرشتو کی یو شان انقلاب را شی نو دا دا خدای لوی قدرت تے شارت تے رب الفلق دا سبا رب چی دا تیار ختمی رنا راولی موسمو نا بدلی شپاورت دا یو بل نمخ کی رست راولی دا دی لوی طاقت ذات تا رب الفلق وی پنانی سم پا رب الفلق او دا دیر مبارک وقت تم دی دا سبا نبی علیہ السلام فرمائی چی دی وقتی خدای پاک دعا قبلی من شر ما خلق دا شر دا کل مخلوق نا پتاو لگی دا چی دا کل مخلوق شر دا دا چا پا قبضی قدرت کی او امان با دا چا نغوانو ویم سسک اللہ بی درن فنا کاشف لہو اللہ ضرر با خدای رسی لرکی بیم خدای پاک
ومن شر غاسق نداء وقبل تدبيع التخصيص بعد التعميم والتعليمان ده شر ده تياريش بينا شكال أخوارش أصل كي غسق دكوالي تاوين عربوي غسقت العين إذا امتلعت من الدموج استرقدوه كنا دكاشي أو وقوب داخلي دو تاوين عربوي وقبت الديكا قال چه چرگ مخوكا پخورا كي داني پسي وردن ناكي نو ماناسا ده تياري دكاش پا كي ده تيارك ده دي دنیا ده گوٹ گوٹ تا وردن نوزي نو پنانی سم دا شر دا تیاری ڈکش پینا چی تیاری خدا والی وی دا زکا چی سحر کودا سو کئی نو پا دا وقت کئی کئی او دشمن عملم کئی دی وقت کئی کئی او سازشیان اس کی مران سازشونم پا دی وقت کئی کئی او دا دنیا موزی سیزونم دی وقت کئی راخوری گی غلغلا دی وقت کئی کئی ڈاکو ڈاکا دی وقت کئی کئی دشمن عمل دی وقت کئی کئی ومن شر النفاسات في العقد او پناني سم د شر داغ نفسونو نا نفوس په مقدر کو چی پوکی وې په غټو کې په غټو کې پوکی سو کوي ساحران او جادوگران دا چون کې د سحر دم دی نو ځکه را دي تخصیص وکاو او پناني سم من شر حاسد د شر د کیناګر نا اذا حسد چی کینا راخانه کی حاسد د حسد نو ته دي حسد کینه تا وای کینا ستا وای پختو کې ممکن نہ وایو عربی کے حسد تمنی و زوال نعمت عن المنعم علیہ چال خدای یو نعمت ورکو او تبی دا ولی دا خکولی ولی نی دا علم ولی نی دا شاگردان او دا مقتدیان قدر ولی کئی دا مال و سر ولی نی دا حج ولی اکو دا عمرے ولی اکڑا دا بچی ولی دی دیتا حسد وی نو حسد مضموم دی دا گناہ دا او یو غبتا دا پس خیدل دا جائز دی غبطا پس خیدل و تمن پختوں کے وائیوں تمنیو زوال نعمتے دم تمنیو حصول نعمتے مثل نعمت المنعم علیہ یو سلیل خودے خشی ورکڑے دے تو اردد نصیب شی خوچی دا سے زمان ہوئی نوک خدا خصی غیب پس خید خصی پس خیگے اگر سر مال دے اگر خیرات کئی او تو ایک دا سی مال زمار آگے زب ہم خیرات کوم نو دا ثواب دے او کہ اگر سر مال دے اگر پی ڈمے گڑائی او کہ تو ایک دا سی مال زمار زب ہم ڈمے گڑوم نو بیا گناہ دا نو دا شر دا کینہ کرنا اذا حسد چی کینہ کارا کی دا اذا حسد کارا کول ونے وے سکینا چکل پڑکی پٹائی نو دے سڑی تا پخپل زرار دے او چخکارے کی نو بل پسے کو تکران والی ٹو پکران والی علا بل تا زرار دے رونو حسد دیر خطرناک جرم دے گوار دیر خطرناک دا دیر و خلقو کی دی نیکانو کی مشتا دیر خطرناک جرم دے بنا دا کوڑ پسد پا حسد حضور پاک باندے ولی اگوی کوڑا کولا حسد و سرکا جادوی پہ ولی کاؤ حسد و سرکا نو حسد دیر خطرناک دے دا حسد پا خودے تیراز دے دا نعمتونا خدای ور کردی دی نو تو ایدا دی ولی ور کردی دی نو پا خدای تیراس کے دو امدہ جتا خدای تا بینصاب آوے جدا دی ولی ور کردی دی نو خدای ولی انصاب ندی کردی او خدای تا عیادن باللہ بے علم آوے خدای نپوئے گی تپوئے گی جدا خدای پا نعمتونا چالا ور کئی پا گئی تیراس کے او حدیث پاک کے راضی تبرانی شریف کے او حدیث تے دا آوان رہے وی چی کم انسان پر لکی مسلمان تا حسد او بغض پروتی نو لیلت القدر کی پاغا خاص ٹیم کم دا دعا خدای نقبل ای او دا عرفات پا میدان کی چی خدای پاک دا گنانگارم بخی وی دا سلی پاغا میدان کم خدای پاک نبخی نو بنا دا کوڑی او دا جادو پا حسدو دکی دا حسد ذکر روک بان پسو شپگا پشپک میں ہاں ضرب دے ترجمہ قرآن بل قل او آئے پیغمبرہ اعوذ پنانی سم بے رب الناس پر رب دے انسانان رب ممانا دا مربی تربیت کا ان کے تربیت ستا بھی لکھے گی وصول شے ایسال شے لا کمالی شیئن فشیئن یو شے کمال ترورو پا قلار رسول مدہ ما شم لاول نطفوہ بیات علاقہ جوڑا شوا بیات اگوخی ٹوکلا جوڑا شوا بیات امور گیڑا کی پاکی ساوا چولے شوا بیات بارو تا خشت انسان تے جوڑ شو دی ذات تا رب الناس وی ملک الناس پا بات پنی نسم پا بادشاہ دا انسانانو حقیقی بادشاہ سوک دے اللہ پنا نسم بی الہ الناس پا معبود دے انسانانو او عبادت لائق سوک دے اللہ ندری سپتو نرالل چی رب دا دے ٹول انسانیت
الله دی. انسانیت نه ذکر د خاص مراد تر عام د ټول مخلوق رب الله دی. نو دا توحید فی ربوبیت شو، نفی د شرک فی ربوبیت شو. او دابل پنانسم په بادشاہ د انسانانو د مخلوق حقیقی بادشاہ چې بادشاہ زوال نه لري الله دی، او پنانسم په معبود د مخلوق حقیقی د عبادت لایق الله دی. په دې ذات پنانسم د چانا من شر الوسواس، وسواس په معنا د موسوس دی، د اسم مصدر دی. څوک ورته خیر صفتې مشبهم وایي، من شر الوسواس، د شر د وسوسې چوونکي نه. وسوسه ته ته وایي. رسول الله مبارک فرمایي د انسان د ړه ته دخوا فرشته ناسته ده، او ورته نیکي ورچی. دې فرشتې ته ملهم وایي، او چې کومه نیکي ورچی هغې ته الهام وایي. بل خوا ورته شیطان ناست دی، ورته ګناه ورچی. دغې شیطان ته وسواس وایي، چې کومه ګناه چې القا او شر هغې ته وسوسه وایي. د شر د وسوسې چوونکي نه. الخناس چې دی رستو کیدونکي دی، دی راته دم وخاو چې وسوسه خو اچی، خو چې د خدای ذکر دی او که دی بیا ګورې تختی. حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي د انسان متعلقه وی، انسان اذا غفلا، چې غافل شو، الشیطان جاسم علی قلب ابن آدم، وی شیطان د انسان په زړه ګونټې لګولې دي. ګونټې اذا غفل وسوسه، اذا غافل شنو وسوسه وتا چي، و اذا ذكر الله، او چې خدای یاد کی نو خنسه د شیطان دی بیا تختی. دا دلته دی زړه ته ناست دی، او په مختلفو طریقو لګیا دی انسان تبا کوي. شیطان زمون غټ دشمن دی. یو سړی د دیوال سوري ته ملاستو، ودو غرمه ده، شیطان د انسان په شکل کې راغی، ویې لقو وی پاسا را پیسه، وی ظالمه د خوبه د پاسولم یخ سوري ته ودوم، وی خوار شي دیوال را غورځېږي. اخواشه چې دی اخواشه واقعي دیوال را پرېوت، ده ور منډه کړې، او پیر صاحب خدای را سره خشه ښه ده چې د پاسولم ګنې مړ به ومه. وی زه خو پیر صاحب نه یم، زه خو شیطان یم. نه نه، ته خو نیک سړی، زه یې د مرګه بچ کړم. او وی قسم په خدای شیطان یې. نو وی شیطان چا سره خېګړه کوي تا ما سره خو کړی. وی ښه مې راسره نه دي کړی، که ته مې نه وې پاسولی او دا دیوال را پروتې وې نو شهید کېدې. تا به هم راته په جنت پردوس کې مټې والې. شهادت ګوره دومره پالي پلا مخبیس دی. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، دا هغه شی دی چې د خلکو په سینو کې، ذکر د محل مراد تر حال په زړونو کې وسوسې چي. او دا دوه ډلې دي، من الجنت والناس، یو د پیری د ذات نه دی، دا ابلیس د اصل نیکه پیری و. والجان خلقناه من قبل من نار السموم، او باید انسان د ذات نه دی. انسانان هم د تشکونه اچي د پیغمبر په شان کې، د خدای په شان کې، او د قرآن په شان کې. زمانونو مختصر ترجمه مې وکړه د وخت د کمی په بنیاد، او په دې به اکتفا وکړو. صرف دونه به راته ویما چې دا دواړه صورتونه چې دي، دا سار او ماښام وایې ښه، چې څوک د دې زیات تلاوت کوي نو خدای پاک به دې سره دې د سحر او د کوډې او د جادو د اثراتو نه محفوظ ساتي. او حضور پاک چې به کلم اوده کېده نو عایشه بیبي فرمایي دا به ولوستل، په لاسونو به یې چوف کړل، او په ټول وجود باندې به یې راښکل.